السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو ورور تاسو ملګری تا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. ملګرو څنګه چې تاسو په تمنل کې تصویر کوته چې دغه شانته پیک مونږ څنګه ایډیټ کوو، سمپل اسانه طریقه دا ویډیو سره پوره وګورئ، ویډیو بس سکپ کوئ نه. کچر زموږ یوټیوب چینل تاسو نوی راغلی نو دا سره سبسکرایب کړئ، خو هغه سره بیل نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ، زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو زه د ویډیو طرف ته تاسو ټول نه مخکې راشئ او خپل لایټروم چې کوم اپ دی هغه اوپن کړئ. چې کوم لایټروم اپ اوپن کو داغه نه پس به تاسو داسې انټرفیس راوړي. د دې کې تاسو ښکاري ته کې جیم پلس اپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ او د دې کې تاسو خپل یو پیک راوخلئ. په کوم پیک باندې چې تاسو تصویر په ایډیټ کوئ هغه پیک به دې کې نه واخلئ. نو زه دې کې یو پیک راخلم، ما سره دغه پیک تاسو دا دراله. نو زه په دې کې یو پیک دلته کې خوښ کما دا یو پیک ما راواغستو. داغه نه پس چې کوم لاندې پر اډ باندې به تاسو بیا کلیک واخلئ. چې په اډ تاسو کلیک واغستو تاسو پیک په دې ځای کې تراشي، تاسو به دا یو آل فټوس چې لیکلی دا یو کلیک کړئ، تاسو پیک به په دې ځای کې سمپل اډ شي. صحیح شو، تاسو کتلی شئ تاسو پیک چې کوم دی په دې ځای کې زموږ پیک دا دی اډ شو. تاسو به سمپل چې کوم دی په دې پیک باندې یو پیر کلیک واخلئ. چې په پیک باندې تاسو کله کلیک واغستو نو تاسو پیک چې کوم دی هغه به دې ځای کې تراشي. چې کله تاسو پیک دې ځای کې تراغی دغه نه پس به تاسو شروع کړئ چې دی خو دلته په سایډ کې تاسو کتلی شئ دلته کې دا یو لایټ دا اپشن دی، په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واغستو دې ځای کې به دا دوه پیرې به کلیک کړئ داسې 20 ته به یې راولئ. صحیح شوه. دا ځای کې تاسو خیال کوئ که تاسو ته یادېږي نه نو تاسو ځان سره پین او کاپي راواخلئ او دا ځای کې تاسو ځان سره لیکئ چې دا به څومره راکامو، دا بیا سړي نه هېرېږي. صحیح شوه. د هغې نه پس چې کله تاسو دا وکړو دا دویم نمبر چې کوم دی دا یې ورپسې -5 ته کوئ. صحیح شو. دغسې -6 ته بس داسې خواوشا به یې راولئ. د هغې نه پس به تاسو چلو کوئ چې په دې کې به لاندې لاړ شئ او کلر چې کوم دا اپشن دی دا یو دې اپشن باندې د ترمامیټر غوندې اپشن دی، په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کله کلیک واخلئ د هغې نه پس به تاسو دا چلو کوئ چې په دې کې به تاسو دا لږ راغټ کړئ دغسې معمولي. صحیح شوه. یو کم سے کم یو 7 یو 5 یا 8 ته به یې راولئ. صحیح شو. دا لاولنی اپشن چې لاولنی اپشن تاسو کله 8 ته راوستو دا دویم نمبر چې کوم دی دا پسې راکم کوئ. صحیح شو. 4 ته به یې راولئ، -4 ته به یې راولئ. د هغې نه پس چې کوم دی بله دلته کې بله د میکس کلر دا اپشن تاسو ته ښکاري، په دې باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واغستو دې ځای کې به تاسو خیال کوئ، په دې ځای کې به ډېر زیات خیال کوئ چې څومره دا کلر تاسو کمولی شئ. صحیح شوه. نو تاسو به ټول نه مخکې دا شروع کړئ چې لاولنی چې کوم دی دا به راولئ -45 ته. صحیح شوه. دا به تاسو -45 ته راولئ. چې کله دغه -45 ته راوړئ دویم نمبر به چې کوم دی دا پسې 29 ته رازیات کړئ. صحیح شوه. +29 ته. صحیح شوه. داسې به یې مخکې راولئ. صحیح شوه. 39 ته. صحیح شوه. یا به 29 ته کوئ، 29 ته بیا لږ صحیح راځي، یا به 30 ته کوئ، 29 ته دغه میاشت کې به ودروئ. هغې نه پس به تاسو دا شروع کړئ چې بره تاسو دلته کې دا یو دویم نمبر کلر اپشن ښکاري، په دویم نمبر به بیا کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واخستو دې سره به تاسو دا شروع کړئ چې دا یو به راولئ 36 ته. صحیح شو. د لاولنی چې کوم دی دا به 36 ته مخکې بوځئ. صحیح شوه. داسې 36-37 ته به یې راولئ. د هغې نه پس چې کوم دی د لاندې دویم نمبر چې کوم اپشن دی پسې دویم نمبر به -23 ته راولئ. صحیح شوه. -23 ته. د هغې نه پس چې کوم دی دریم نمبر چې کوم دی دا به 17 ته بوځئ. صحیح شوه. زیات به کوئ. صحیح شو. چې داسې 17-18 خواوشا کې به یې داسې پرېږدئ. د هغې نه پس بیا بره په دې بل یو کلر باندې تاسو کلیک واخلئ، دریم نمبر کلر باندې. چې په دریم نمبر کلر تاسو کله کلیک واغستو دا به راولئ -87 ته. صحیح شوه. دا به داسې راکم کوئ مکمل -87-88 خواوشا کې پرېږدوئ. د هغې نه پس چې کوم دی بیا پسې دا دویم نمبر چې کوم دی دا پسې -33 ته راولئ. صحیح شوه. -33 ته. بیا پسې دې خوا څلورم نمبر کلر چې کوم دی هغه به تاسو سلیکټ کړئ. څلورم نمبر کلر چې تاسو کله سلیکټ کړئ دا به راولئ دا یو به اخري سر ته راولئ داسې 100 ته، -100 ته. دویم چې دی دا به پلس ته بوځئ. صحیح شو. داسې +100 ته به یې راولئ. بیا پسې دې خوا دا پنځم نمبر کلر چې کله تاسو سلیکټ کړو دې کې به دا دویم نمبر چې کوم دی دا به مکمل راکم کوئ 100 ته، -100 ته. بیا پسې کوم دی دریم شپږم نمبر کلر چې کلیک کوئ دا پسې هم دا دویم نمبر اپشن چې کوم دی دا به -100 ته راولئ. بیا پسې دې خوا لاړ شئ او دا بل کلر چې کوم دی 7 نمبر کلر باندې به کلیک واخلئ او دا به هم راولئ 100 ته، -100 ته. دویم نمبر خاص شي، دویم نمبر کرښه به کې 100 ته راولئ. هغې نه پس چې کوم دی اخري 8م نمبر کلر موږ سره پاتې شو. 8م نمبر کلر به تاسو 27 ته بوځئ، +27 زیات به یې کوئ. صحیح شوه. 27 ته به بوځئ.
چې کله تاسو بوتله د هغې نه پس به تاسو بیا په ډن باندې کلیک کوئ دې نه بیک شي چې دې نه کله بیک شو بیا به لاندې به دې کې دا یو آپشن چې کوم دی تاسو ښکاري په دې یو آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ دا یو صحیح شوه په دې آپشن چې تاسو کله کلیک واخیستو په دې کې به دا 1 نمبر چې کوم دی دا به زیات کړئ 6 ته صحیح شوه داسې 6 ته به یې بوځئ صحیح شوه د هغې نه پس چې کوم دی 4 نمبر د ویګنیټ د آپشن چې کوم دی دا به راکم کوئ صحیح شوه د خپل حساب باندې به راکم کوئ چې څومره تاسو راکموئ نو هغومره به یې راکم کوئ صحیح شوه ما 36 ته راوستو د هغې نه پس چې کوم دی بیا به داسې وکړئ بر او پکې لاړ شئ او دا یو آپشن چې کوم دی په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې کلیک واخیستو په دې کې به لږ لاندې لاړ شئ چې لاندې پکې دلته کې رالی دا دریم نمبر چې کوم آپشن دی کې لیکلی دی صحیح شوه دریم نمبر افیکټ چې دی دا به کلیک کوئ تاسو چې تاسو کلیک کوئ دا به داسې راشي د دې به دا کلر چې کوم دی نو په دې کې به لږ دا یو چې کوم دی زیات کوئ صحیح شوه 12 112 114 دې خواشه به راولي چې دا راوستو زموږ کار مکمل شو صحیح شو ملګرو تاسو کولی شئ زموږ پیک په دې طریقه باندې ایډیټ شو دا تاسو ته وړوکی ښکاري نو مزدار به نه ښکاري خو نور چې دا کله سیو شي په موبایل کې بیا په فل سکرین کې تاسو ګورئ دا ډېر سورناک راځي لکه زما سره خو بس دغه یو پیک مې ایډیټ کړو که نور چې تاسو سره بل پیک شاته بوټي پکې راغلي او هغې سره تاسو دا سیسټم وکړئ نو هغه ډېر زیات مزدار راځي بیخي داسې مزدار راځي چې تاسو به وایئ چې یار کاش چې دا پته ماته مخکې وای اورې لکه دومره مزدار راځي د دې لایټ روم چې کوم ایپ دی په دې کې چې کله ستاسو پیک تیار شو هغه نه پس داسې کوئ دلته کې د شیر د آپشن دی په دې باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ او په دې کې به سیو ټو ډیوایس باندې تاسو کلیک واخلئ تاسو به دې ته صبر وکړئ ستاسو پیک به دلته کې سیو شي په دې کې به تاسو ته اوکې ولګي صحیح شو د کینسل په ځای به اوکې ولګي ستاسو پیک به تاسو سره سیو شي مګر دغه زموږ نننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په حال باندې کلیک کړئ زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي او که څوک د لایټ روم ډاونلوډ کول غواړي لاندې لینک په ډسکرپشن کې پروت دی دغه ځای نه سره ډاونلوډ کولی شئ نو اسمه راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بای بای